السلام علیکم من په خوست ولایت کې یو خوست په غزه کې ولاړو مخامخ ته جمعات چې کوم ځای کې چې اولین د جمعې موس پکې شوی دی دا واقعاً د فخر ځای دی چې داسې یو ځای کې ولاړو تاریخي افغانستان ډېر تاریخي ځایونه دي خو متاسفانه خلک یې سپړي نه چې وی سپړي او خلکو ته وهځي کې چې اسلام څه رقم دلته راغی څه رقم خپور شو او څه رقم خلکو ته خدمت وکړو همدا اوس خدمت روان دی د جمعات ماشاءالله دوی ورته کاشیکاري کوي څنګه ورته مدرسه جوړوي اللہ ٹولہ کسان تھا اجر ورک سے دے خیر کار کے شریک دے اور دادا اللہ کو جوڑے خصوصاً تاریخی سے جوڑی نو احساس ہو کہ چا دا جمعہ جو کر دے چا دا ولین جم ور کر دا چل خلق مسلمان کو سے پورے بدی اجر اخلی دادا مهم دے ہر کار کے تاولیت وخلی او وقت تو ور کے او دغ دغ ش موقعی سر لاس و نخلی کم زگی جمعہ جوڑی کم زگی یو خیر کار شروع کی زان خپل صدقہ جاریہ یو کتاب شروع کی چغلی کول تر اخر پوری وی انشاءاللہ جزاک اللہ خیر Thank you.